د مشرانو جرګې رئیس فضل هدی مسلم یار د ننګرهار ولایت امنیتي وضعیت د څېړنې او ډیر ژر په مرکز کې د مسولینو سره د شریکولو په موخه د دې ولایت د امنیه قومندان په مشرۍ امنیتي مسولینو سره ناسته وکړه. یاده ناسته چې نن د تلې په ومه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ترسره شوه، د مشرانو جرګې رئیس فضل هدی مسلم یار وویل په دې موخه د مشرانو جرګې د امنیتي او دفاعي کمیټې د رئیس او یو شمېر نورو کمیټو د مسؤلینو په ملتیا ننګرهار ته سفر کړی تر څو د امنیت په برخه کې ټولې ستونزې راټولې او د حل په موخه مرکز کې له مسؤلینو سره شریکې کړي. هغه زیاته کړه سبا شنبه مشرانو جرګې ته د ملي امنیت عمومي رئیس او د کورنیو چارو وزیر وربللي او هغه ستونزې چې په دې ولایت کې ورسره شریکې شوې د یادو مسؤلینو څخه به د حل جدي غوښتنه وکړي. د مشرانو جرګې رئیس وویل وړ مورځي ولسمشر سره د ناستې پر مهال هم د دې ولایت وضعیت په بشپړ ډول شریک کړی او په ډیرو برخو کې ورته ډاډ ورکړل شوی دی. د نوموړي په وینا په ننګرهار ولایت کې امنیتي ستونزې شته، خو په ټوله کې د دې ولایت د امنیتي ځواکونو میړانې او لاسته راوړنې د قدردانۍ او ستاینې وړ دي. مسلم یار د دې ولایت امنیتي مسؤلینو څخه وغوښتل چې د امنیت د تامین په موخه جدي هلې ځلې وکړي او په ملکي او نظامي برخه کې هغه مسؤلین چې په نوموړي پورې ځان تړلی بولي او له دندې ناوړه ګټه اخلي د ګوښه کېدو تر څنګ دي څارنوالۍ ته هم وروپیژندل شي. د مشرانو جرګې رئیس مسؤلینو ته جدي سپارښتنه وکړه چې زما په ګډون د قانون د حاکمیت په برخه کې د هیڅ چا پروا ونه کړي. د ننګرهار ولایت سرپرست والی او امنیه قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمي د مشرانو جرګې رئیس څخه مننه وکړه چې د دې ولایت د امنیتي ځواکونو سرخندنې او میړانې څخه قدردانی او ستاینه وکړه. نوموړي د امنیتي منصوبینو وروستۍ لاسته راوړنې او فعالیتونه د مشرانو جرګې د رئیس په مشرۍ راغلي پلاوي سره شریک کړل او د دندې پر مهال پولیسو باندې د ساده موبایل پرته د نورو ټلیفونونو د بندېدو په جدیت د اصلاحاتو د رامنځته کولو او یو شمېر نورو برخو کې د ترسره شوو اقداماتو څخه یادونه وکړه. هغه ډاډ ورکړ چې د قانون د پلي کېدو په برخه کې به هیڅ ډول اړیکو ته ارزښت ورنه کړي. ننګرهار امنیه قومندان او یو شمېر نورو مسؤلینو په امنیتي برخه کې د مشرانو جرګې رئیس او پلاوي سره یو شمېر ستونزې هم د حل په موخه شریک کړي چې د مشرانو جرګې رئیس له لوري اړوند مسؤلینو سره د شریکولو او حل په برخه کې ډاډ ورکړل شو.